نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم نبوت زندہ باد، ختم دا تحفظ حت میں نبوت کانفرنس پر سلسلہ کی دا مردان ضلعی او تحصیل دا مشران پر سربراہ ہے کہ یولوی قافلہ دا مردان نا پیخبر تھا دا روانے دو پمکا جامعہ حقانی سرارا جمع شیو او دا جمعیت جنڈی نیولوی او پا بینر دا ختم نبوت نارے درج وے پدی مقا دا ختم نبوت امیر مولانا قاری اکرام الحق سے پشتونی اسرا سردارنگی اوئے منگوائی چھ مسلمانان عالم دے ٹول پدغ عمل درآمد شروع کی اس دغه عمل درآمد د پاره مونږ چې ګورو سمره مونږه ریسرچ وکړو نظر مو ګرځولو نو په مونږ باندې تقریبا په هر طریقه باندې زمونږ په اسلامي شعار باندې حمله کیږي دا هغه حملو د پاره مونږ قتل چې زمونږ به کم داسې لیډری چې هغه دغه حملو بچاو او روکتام وکړي نو الحمدلله مونږ ته په وطن عزیز پاکستان کې د مفتی محمود بچے حضرت اقدس مولانا فضل الرحمن صاحب حفظه الله تعالی چې د جمعیت علماء اسلام امیر محترم دی منگ دا اغی دا پلیٹ فارم خوخ کرو چه دا مولانا فضل الرحمن سیب نن کم آواز کئی دا ختم نبوت دا کاز دا پارا هم او دا عالم اسلام دا طول اغا اصولی موقف دا پارا منگ دا اغی تایید کو منگ طول قوم تداویل غواړو چه اللہ تا رجوع کئی او دے قافل حق سرتاسو شرکتو کئی جمعیت علماء اسلام تحصیل نائب امیر او صوبائی رہنما مولانا محمد علی شاہ حقانی پسر برائے کہ ہم یولوی قافلہ د خپل کارکنان سره پشاور تا کانفرنس لا داتلو په وخت پښتونی سره د خپل خیالات او اظهار سردارنګي وکړه 7 ستمبر یوم الفتح په نوم باندې د علماء اسلام دا مناوی په پیښور کې او عظیم شان ختم نبوت په نوم باندې کانفرنس دی چونکه 7 ستمبر 1974 کې یو فتح اسلام ته نسب شوی و او آئین کې قادیانی دا کافر ڈکلیئر شیو دا مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ پر کوششونو باندھے تو پاغ تناظر کی دا حاغی فرزند دا عرب جمن مولانا فضل الرحمان صاحب دا حاغی نن فقیادت کی پپے خبر کی او عظیم شان کانفرنس کی دن کے دیں دغا والے سرا دا مردان نہ پلکون خلق ان شاء اللہ دغا اجتماع روان دی ختم نبوت زندہ باد